اصل کې عرفې ورځ دا هغه ورځ دي چې دا اخترنا یوه ورځ مخکې کومه ده زموږ تاسو ته انم ذوالحجه هم دی د ذوالحجې هغه انم تاریخ چې کوم ده دغې ته عرفې ورځ ویلی شي. دا په څه بنیاد باندې علما کرامو دې په باره کې یو څو توجیه ذکر کړي دي. اوله دا چې دې ته ځکه عرفې ورځ ویلی شي چې حضرت ابراهیم علیه السلام ته حضرت جبرائیل علیه السلام د حج کوم مناسک دي هغه وښودلو، یعنې طواف په دې ځای کې کوي، قربانۍ به په دې ځای کې کوي، سعی به په دغه ځای کې کوي وغیره. د حج څومره مناسک دي دغه ټولې ورته کله وښیلو او بیا ورته حضرت جبرائیل علیه السلام فرمایي عرفته، آیا دا تا وپېژندلو؟ ابراهیم علیه السلام ته جواب کوي چې عرفتو او بالکل دغه مناسک د حج والا ما وپېژندل. نو علما کرام فرمایي چې په دې بنیاد باندې هم دغه ورځې ته د عرفې ورځ ویلی شي چې هغه انم ذوالحجه ده. او بل په دې بنیاد باندې هم د عرفې ورځ ویلی شي چې حضرت ابراهیم علیه السلام اتم ذوالحجې باندې اسماعیل علیه السلام ذبح کولو په باره کې خوب ولیدلو. نو بیا چې کله خوب نه راویښ شولو نو دې خبرې کشمکش کې وو، شک او تردد کې وو چې دغه خوب د رحمان طرفه نه ده او که شیطان طرفه نه ده. او بیا انم ذوالحجې په شپې باندې بیا دغه خوب ابراهیم علیه السلام وکتلو. نو هغه نه بعد بیا مطمئن شولو چې دغه خوب د الله تعالی طرفه نه ده. نو په دې باندې هم یعنې دا په دې خبرې باندې پوه شولو، نو دې بنیاد باندې هم دې ته عرفې ورځ ویلی شي.